په قرآن کریم کې دا ډیر لوی خبرې ډیر عظیم خبرې چې په قرآن کریم کې الله تعالی په یو شی باندې قسم اخري رب قسم پی اخري دا ډیر لوی خبرې دا سیز الله تعالی دا ډیر ګرانی ډیر ورته معززي ډیر ورته خوخي لکه زمونږ او تاسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې تاسو چې قسم خورئ په غیر الله باندې قسم مخورئ دا زمونږ او تاسو خصوصا د معاشره زنانا اغوی دا خبره که چې زما د زوی په سر باندې قسمی او زما د پلار په سر باندې قسمی دا قسم شرعا ناروا دی په حدیث کې منع دی پیغمبر علیہ السلام فرمایي تاسو قسم په غیر الله باندې مخورئ تاسو چې قسم خورئ د الله په ذات یا خورئ یا د الله په صفاتو باندې قسم خورئ لگا وجه دادا چې د خدای پاک جل جلاله د ذات نه لوی ذات نشتا او د الله د صفاتو نه لوی صفات د چا نشتا نو چې قسم خوري پس شي به خوري په یو لوی سیز باندې به خوري نو ځکه مونږ ته حکم دی چې لوی ذات دا ذات د باری تعالی دی چې دا سه ذات د هیڅ چا نشتا لوی صفتونه دا صفتونه د باری تعالی دي چې دا صفتونه د هیڅ چا نشتا ځکه حضور مبارک فرمایي چې قسم خوریم د الله په ذات یا د الله په صفاتو باندې اخرى چې د هغه نه لوی ذات نشتا او د هغه د صفاتو نه لوی صفات نشتا دغه رنګي چې الله جل جلاله قسم خوري نو ربم قسم په هغه خوري چې د الله په نس باندې هغه ډیر لوی ډیر عظمت والی ډیر شان والی خدای پاک ته ډیر محبوبي په دغه قسمونو کې چې رب لا یزال قسم خړلې دی د اختر په سبا باندې قسم خړلې دی د لوی اختر په سبا باندې والفجر وليال عشر والشفع والوتر دا ټول قسمونه دي الله فرمای زما د قسمی په سبا باندې وليال عشر زما د قسمی په لسو شپو باندې والوتر زما د قسمی په وتر باندې والشفع یعنی په طاق باندې واستاق نت شی مراد دی خپل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نسائی کې حدیث ته ارت بیانوم یا زما د قسمی په طاق باندې والشفع زما د قسمی په جفت باندې جفت نت شی مراد دی طاق نت شی مراد دی سبانت شی مراد دی لیال عشر لسو شپونت شی مراد دی په دغه ټولو باندې رب کائنات جل جلاله قسم خړلې دی دا د دې خبرې دلیل دی که سبعین هر سبعی مرادی خو رب ته محبوب دی که لسو شپونا هر شپې مرادی خو رب ته محبوبی دی که د طاقنا هر طاق مراد دی خو رب ته محبوب دی که جفتنا هر جفت مراد دی رب ته محبوب دی چې رب میں جل جلاله په کوم شی باندې قسم اخري دا د دې خبرې دلیل دی چې دا د الله په نیز باندې په دغه ټولو شیانو کې مخلوقاتو کې پیدا کرده شیانو کې الله تسدی زیات محبوب دی زیات ورته نږدې دی او دا یاد لري دغه آیاتونه د سورت فجر پارا نمبر 30 کې خپل اندا اوس خو بعد کې به یو مفسر راشي او دغه فجر نبا د یو شی به تر مراد واخلي لیال عشر نبا بل سیز مراد واخلي وتر او شفع نبا بل سیز مراد واخلي نه دغه آیاتونو تفسیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې په خپل انده کړی دی خپل انده حضور مبارک ویلی دی چې ولیال عشر نس شی مراد دی وتر نس شی مراد دی شفع نس شی مراد دی او دا حدیث دا د نسائی شریف حدیث دی نسائی شریف په صحیح ستو کې یو معتبر کتاب دی
معتبر کتاب او دا یاد لرا ټولو نه کم داسې احادیث چې هغه ضعیفی یا کمزوري سند په لحاظ باندې حدیث وی راوی کې څه خبره ای سند کې څه خبره ای روایت کوونکی کې څه خبره ای نو هغه ته ضعیف او کمزور حدیث وای داسې احادیث کله حدیث په کتابو کې په ټولو کې کم ملاوږي هغه صحیح شریف دی دا یاد لري ډیر په صحیح ستو کې یو معتبر کتاب دی امام نسائی رحمت الله تعالی علیه دا هغه حدیث دی او روایت ته چانه جابر رضی الله عنه هغه روایت دی څه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم جابر فرمایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم او فرمایل وليال عشر سیو فرمایل قال عشر الاضحى پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای صحابه ہوتا چې په قران کریم کې په سورۃ فجر کې چې په کوم لس شپو باندې الله قسم خړلې دی پیغمبر علیہ السلام صحابه ته فرمای تاسو ته پته ده هغه شپې او ورځې کوم شپې او ورځې دي صحابه ته فرمای عشر الاضحى لس ورځې اولنې د ذوالحجې شپې او ورځې دي ورته فرمای دا تفسیر په حدیث کې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل کړه دی عشر الاضحى د ذوالحجې میاشتې اول لس ورځې او شپې په دې باندې الله جل جلاله قسم خړلې دی او بیا ورته فرمایي والوتر یوم عرفه تاک وتر معنا دا تاک او که تاسو دا شپې شروع کړئ نو یوم عرفه څویم شپه راځي او څویم ورځ راځي نهم چې کوم ورځ او شپه دا هغه تاک ده کنه نه خو تاک دی وتر نه مراد نبی علیہ السلام فرمای یوم عرفه دا عرفه ورځ ده ان شاء الله تعالی چې کوم را روانه ده نو مطلب دا دی چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې دا عرفه په ورځ باندې الله جل جلاله څه خړلې قسم یې خړلې زما د قسمی په ورځ د عرفه باندې زما د قسمی اولنیو لسو رزو د ذوالحجې باندې زما قسمی او بیا فرمای والشفع نتشه مراد دی نبی علیہ السلام فرمای یوم النحر د قربانی ورځ او دا لسم ورځ دا او لسم ورځ دا جفتی او شفع مانام جفتا یعنی قربانی په ورځ باندې الله جل جلاله څخه خړلې قسم یې خړلې نو دا حدیث پرانا کې دغه آیاتونو مقصد څه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل اند بیان کړي مقصد یې دا شو چې الله فرمایي چې زما د قسمی په اولنۍ ولس ورځ د ذوالحجې باندې زما د قسمی په نهم ورځ د عرفه باندې زما د قسمی په لسم ورځ د یوم النحر باندې دا هغه ورځ او شپې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه ته فرمایي چې په دې باندې رب قسم خړلای او چې په کوم سیز باندې رب قسم اخري هغه ورځ رب ته په ټولو ورځو کې بهتري ورځي د یاد لري